یکله چلم بیوکه خارت سړی ورس مینا د وطن سردار ته سړی ورس لار چې د وپا واخلی یار ته سړی ورس نو تا ته د پخپل وکړو نوی پخیمانی بابا یو د شنه غرغنی او یا بیسدا خلق به بی غوږو ګرځېده که کارغې له د باز غوندې وزر ورکړی وی دنیا که تماشا نه ده خو بیا به تماشا وه چې خر له د دې خوی سره ښکر ورکړی وی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه د نجیم عثمان او د هغه د ملګرو چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو. د واده زلمي ته مبارکي وایم، دواړو زلمو ته الله دې دغه خادي بختوره کړي. او خپل کار کوم، شعرونه هم او بیا در نظم ودریږي کنه یار، کوم سر ودریږي ودریږي. حاجی صاحب راځه سلسل بنه ماته دا به یې ما سره خزا سبا پوری واده ستاسو دی. ها شیرونه واوره. ها خکومه ده تاجی سلک سوار نور رالوان خوری مازغه خرابیم لکه دا خپل گرد ورد ویخت خرابیم که دیش استا دا مرگ نا پس خشما که دیش استا تر جوندان خرابیم سک نظر پا خایستونو غر کرم سک ور استا دا لاس از خرابیم ما سرم اگر دا چه سم پاتی شه خدر تا پتا دا چه خرابیم. ها بیا ته ویم چې بې نشې نشه یم ستا په تماشه یم ډېر در پسې یم خپا لږ در نه خپه یم ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یم ای های نمین دې کړم او کنه ساده یم ای های نمین دې کړم او کنه ساده یم ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یم لر لځې که بر لځې زه به در سره یم. دا زما شعر نه دی صاحب. ها زه په خپل سور درته شعرونه وایم لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دی مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسی د زړه د کوره وتی نشي په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه یا بیمانه بیلمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه. دغه نوی نظم درته وایمه چې پیغله پښتنه واوره وکې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي ورونه د خدای ښه ساته ښه مې تابدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هیڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بې غمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم. سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یمه زړه ښه کا مسافري په نره وکا زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه. ډېره موده پس رالې چې ستا د زلفو تار په جیب کې ګرځوم د خودکشۍ اوزار په جیب کې ګرځوم وخت به راځي ما به هم ښه کې خدای بیا به دا ټول بازار په جیب کې ګرځوم وخت به راځي ما به هم ښه کې خدای بیا به دا ټول بازار په جیب کې ګرځوم شیخ کې نولی دی په دم تې نه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځو باسي میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا خامتا ده د لوړ نه ورلګز وباسي که خدای ته پاتې کولې او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریز وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنگ پرس خو نه وي د دې وطن نه خلک پی په دې غرض وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنگ پرس خو نه وي د دې وطن نه خلک پی په دې غرض وباسي
منیر ماته د ډاکټر اسرار او شعر را یاد شي په تنهایی کې چې هوا د ورنه درز وباسي. ها ترنم کومه درمانه وای ور. ها هم خاورې د بیننګولا کړه خپل ځواني بابا تیره د پور کې کړه ټوله زندگی بابا و دې په خانه کې کړه حس ملنګي بابا ما در باندې کې خودو نوم د لیونی بابا پس له یو غني ذاته دوه غنیان مې ډېر خوښ دي یو د شنغر غني او بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني او بل اشرف غني بابا بیا د په جنگ وران جوړ وطن دې پرې خودو اور وطن لاړلې سوړ وطن دې پرې خودو وګې دې چری نشي موړ وطن دې پرې خودو واړه بغانان دې بیرتار مانی بابا یو د شنغر غني او بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا تا تش پسرونو نازړونو بچای وکړه تیر لتشدد شوه تا بچا خانی وکړه تا سره یو سو سړو لویا بیمانی وکړه هر چا ته معلومه دا ستا مسلمانی بابا یو د شنغر غني یو بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني یو بل اشرف غني بابا یا کله چې لمبی وکې خار ته سړی ورسه مینه د وطن اکثردار ته سړی ورسه لار چې د وپا واخلي یار ته سړی ورسه نو تا ته د پخپلو کړو نوی پښیمانی بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا تر سوچ دې په کاروم نو ستا یارم خو اوس نه یم تر ډېره دې زه هم په انتظارم خو اوس نه یم یو وخت کې د بلا ډېرو دردونو دوایوم یو وخت کې سم د پیر بابا مزارم خو اوس نه یم یو وخت و چې دا جیبه مې ګټلې مونږ خوړلې یو وخت و چې بیخي درته وزګارم خو اوس نه یم او ټپیز رانه هغه راته نه یادېږي. دا به راته یاد نه شي سترګې کښکته راځه اے ملامته راځه بې جرګې بې مرکې بې سوال مینه ته راځه مینه په تندر وله د خپل عدته راځه.